بسم الله الرحمن الرحیم اکسلوبیا ټریک نمبر 9 د ویډیو کې ان شاء الله ډیټابیس فنکشن وایو او ډیټابیس کې د سم فنکشن زه غواړم چې د مشخص پروګرام ټوټل هغه د ډیټابیس څخه په یو کلیک باندې لاس ته راوړم لکه تاسو کتل چې د اکسس ټوټل موږ سره 36000 راغلی په سټیټس بار کې هم موږ سره شو کیږي راځو دغه کوډ ګورو زه رالم ویژوال بیسیک ته او په دغه ځای کې تاسو ته ښکاري دغه یو لاین کوډ دی او ما ورته میکرو لیکلی دا ټوټل اف سم صحیح شوه زه غواړم چې همدغه کوډ ولیکم د سره نو زه راځم دغه ویژوال بیسیک ته راځم او زه ورته لیکم رینج کوم یو رینج کې ریزلټ غواړم په کې 11 کې څه شي کله متا سوته ولیکي ډاټ ویلیو اوس څه شي غواړي اپلیکیشن ډاټ ورکشیټ فنکشن تاسو هر فنکشن دغه ځکه استعمالول شي چې کوم تاسو ورکشیټ کې استعمالوي زه راځم ډي سم ورته لیکم ډي سم کې موږ سره 3 ارګیومنټس دي اول موږ سره ډیټابیس دی دویم فیلډ دی او دریم هم موږ سره کرایټیریا ده زور ته چې زما ډیټابیس رینج A1 څخه حواله تر I17 پورې دا زموږ سره ډیټابیس دی دویم ارګیومنټ دا موږ سره فیلډ د کوم فیلډ سم غواړي زه ورته د پیمنټ سم غواړم تاسو ورته 4 ورته ولیکئ 17 نمبر کار دی په دغه ډیټابیس کې دریم موږ سره کرایټیریا ده ستا کرایټیریا د کوم ځای نه ده زه ورته چې د A19 والا تر I20 پورې دا موږ سره د کرایټیریا ده بس بریکټ بند او تاسو راشي دغه بټن هم تاسو ډیزاین راوستلی شئ ډیزاین موډ ته زه راځم ډبل کلیک ورباندې کوم دغه ما ته کال کړی دغه میکرو ته ما دا کلیر که دغه موږ سره د میکرو نیم د ټوټل اف ډي سم زه راځم ډبل کلیک ورباندې کوم دلته کال ولیکم په دغه موډیول نمبر 1 کې موږ سره یو میکرو د ټوټل اف ډي سم باندې زه راځم او زه په دغه ځای کې کلیک کوم ما ته اتوماتیکلی 36000 راته راکوي اوس زه وینډوز ورته لیکم وینډوز مې چې ته ولیکه زه په ټوټل باندې کلیک کوم ما ته 9000 راته راکوي هیله کوم چې په دې ویډیو باندې وشو یاست دا موږ سره د اکسلوبیا ټریک نمبر 9